ma ogu runo mendo masrano kasrano toluta user be assalamu alaikum nan mustara mujo yo malgare mujo ro waqt da your topic mani go khabar kau aur aga topic sada aga special im go pakhtano di parada aur che mujo pakhtano di pakistan aur mujo pakhtano di afghanistan do dwaro pakhtano mans ki na sab yo ajiba go na frate aga na frate sada yo balta kanzali ki yo balta zedi ki aur che tiktok go re tiktok ki duniya videos bata ta mat da sira chi yo bal sara di hit pe lawoni koshish ki na frate pe lawoni koshish ki mujo sar yo balgare mun dar waqt da aga gana mun ta suna kau aur ye mukhala rai wasra sher kau haji dai um garur shaid khan de assalam alaikum grama katun ko dun ko zama masharano basharano zama drano tulo ta har kale aur tor tulo ta khadun dun salam alam khushala badalara zakir khan tan der der mera wale to tam moto ide mukada roga to sara kinasto to su channel pa zader goran mashara der informative channel de der khasta da pakhli der khaste umda tariqi di wake pakhlam chalu ki motam pata نو وځيره دا سامان د پخلی ولا بڅ دغه کې انګریډین بڅ استعمال او پخلی بڅنګ کې خو بهر حال مته ډېر کټه फायदा ملو شو تاسو چل نو ډېر ډېر مننه تاسو موږ یو داتا پوسټ کوو چې نن سبا دور کې کټه خل کړی چې هر یو په فیسبوک کې لویم په لګې پښتنه لګې دی یو بل ته زیړی کوي او کا ټیک ټاک کې لویم په لګې پښتنه لګې دی یو بل ته زیړی کوي هغه پښتنه سوق دی یو دی افغانستان ساید نه او یو دی پاکستان ساید نه ته د بری کې څه دا شیخ سیدا او دا شه نه د سید تی کې تل دی باندې خپل روښنه یو چوي جی یارا ورورا خبره ده سیدی کنه ته پیلا خبره ده زمو ټول مسلمانان یو مسلمان سړی ته خپل کولم دا شی جایز نه دی نو مسلمان سړی شی نشان دی څنګه کنزل وکي زیاده وکي نو کنزل کوم دای دو کمزوري سړی کو دی او مسلمان سړی کلم دورا کمزوري نشي کیدی بالکل صحیح ده که ایمان تکا ده سیدی څنګه سړی بدونه مانی کوي او خوته بلګي او بل د مخو نبی صلی الله علیه وسلم د خو اخلاقو درس هم ورکړی دی خپل هم ښه اخلاق او نو موږ به دا کوشش کوو چې زموږ د نبی د اتباع دغه طریقه زده کړو دغه طریقه دا وه چې ماشومانو باندې شفقت کوم یو بل سره مینه محبت ساتم یو بل حال و احوال پوښتنه کوم بلکل نو اوس لکه دا په ټیک ټاک کې اوسې لګیا وي یو بل ته افغانستان والا په پاکستان والا پسې زیړی کی پاکستان والا پښتانه په افغانستان والا پسې زیړی کی یو بل خویندې میندې بیا دي اورګیا مسلمان په دا خبره دا خبره وا خبره مسلمان دي ولا ګوري هغه به سوې دي اول مسلمان دي دا تکازه دي کني کانس مسلمان د بل مسلمان ورور دي اوس ته بل خور ته کان زلې کې زیاده خو خو داسې کې خپل خور ته کې لګي ځکه څنګه هم ته مسلمانی خور خو ته دي کنه حقیقت انده سره کاڅه دي تا ته خو دا خپل خور دي نو دي سره خو نور څنګه شو کی دا شه شو کی زه د خپل لکه سره یا مثال علم کې کمی وی یا مثال او پرورش د خلکو مثال به بدایي چیرې خیر نه دی کړی نو غم تاسو ولې د شرکت کوز بیا دي شي د خلکو مجبورو خلکو د سوچ کې دی ولا خبره ده تاسو دې کې سه فور ایگزامپل دې کې اوس داسیم کې دلې شي دا څه شر پسند کوم خلک دي دې کې مثال اوس دا خو پنځوړي ګوتې خو یو شنی داسې قوم نه دي چې مثال پاکستان څور پاکستانیان پښتانه دي هغه دا کشې دي یا مثال ټوټل افغانستان پښتانه چې دي غم د کشې دي نه خو دا خو پنځوړي ګوتې یو شنی کې دي چې دې کې داسې څه شر پسند خلک ای چې هغه صرف د کشې ویډیو جوړه کې د نفرت پهلوونو او مخته پهلو کې ورغه شیرز کې ورغه وایرل شي او ته دې بری کې څه چې دا دې کې څه حقیقت ده څورا دا خبره دم یو ځکه خپل معنا لري ځکه کې دي چې ځنوي د څه خلکو څو تاسو دې خسي بیکګراوند پټ څه چې له واسه کوانی مو ویډیو دوب سونه یو بل ته شروع یې کنه کنه دم غته پد نشته څوک ته څوک نه کولا غته خبره کوم مونیټر بعد دغه څه ولګی دا ځکه چې د مو افغانستان سیمې کوم خلک تی غام ډیر درنه او معتبر خو عزت مون خلک تی بالکل حقیقت ده اوس ټیک دی لا ګډر خلک لرو افغانستان ته مخ کې په پاکستان کې پاتې کیدو د خپل روزګارونه کاروبارونه خجار قربان مینا محبت لکه ډیر اوسم ته پوسیو بلکې د راګی نه چا سره وخت تیر کړی وي او دغه شی پاکستان کې خود درنه خلک ځکه چې دا افغانستان خلک پاکستان تر لوندیو خلک ورته پلس مکه ځای ورکو سره مینا محبت لکه چا خپل وسره چې کیدو سره هیلپ یو وکړه مدد بین کول دا لري خبره یعنی سون خپل وس پر نیولې نو د سینې دی پاکستان خلکوم د مهمان نواز خمل نثار خدرانه دی د افغانستان هم دغه شی خلک دي ځکه چې پښتون غم څه کنه خود درانه خو مینې محبت خلک دي کنه بالکل دا شی حقیقت خبره ده نو دا جنا جنا مثال کوس دا کما کلته بو چې ځکه کما کل دي دا جنا جذباتو کې روشي به سوال یعنی ما خبره ده چې کانزلې کې برداشت نه کی انسان یا یو خبره په طواله په غبن بدر علی یو طواله باندې بدر علی یو بل ته سړی پهل او فو در گزارو کې مافیو کې ځکه چې مفکونو کور الو په دغه خوخته کنه سړی بل موف کې بنو خبره باندې بل حوصله نه کور خلی صبر نه کور ځکه اسلام کې
صبر تلقین مت ډیر شوی دی کنه په قران کې ډیر سوراتونه کې چې تاسو کوئ صبر نه کار خلو نو صبر نه کار خلو یو بل سره مینه محبت ډیر ژوند دی یار څو به ژوند دی خبر اوره مخکې د پیغمبرانو به زر زر کولو دا نفرت مونږ چې خپل ژوند نه وګسو دا مثال که دا نفرت مونږ نه وګسو د نفرت سره وو سره موږ پسې د نسلونه لګې دي رستریږي هغه نسلونه ته به نقصان ورځي بالکل او دا دا شی مینهوالو مونږ تاسو سره دا یعنې کوشش کوو چې مثال آیا دا نفرت چې کوم ژوند کې پروت ته مثال ویډیوګانې وګورو هغه ویډیوګانې داسې نه ده چې مثال دا کوم طرف نه راځي دا دی کې مثال دا هغه شرق پسند خلک دي چې کوم دا شی شیر کوي او دا شی جوړوي هغه صرف دې دپاره چې بس یا یو ویډیو وایرل شي او یا دا خپله کې کومونه چې دي دا یو بل ته نفرت پیدا کړي او بهرحال مونږ یو دا ریکوست ده تاسو سره ځکه چې ویډیو ډېره لګیا ده سترېږي او مونږ دا یو کوشش ده چې بس کوشش داسې کوئ چې دا ویډیو کومې د زړه والا ویډیوز کومې دي دا تاسو شیر نه کوئ دا وایرل نه کوئ که تاسو ته ملوي چې ډایرکټ رپورټ کوئ که یوټیوب کې وي که فیسبوک کې وي که په هغه کې وي ټیک ټاک کې وي هغه چې تاسو رپورټ وکړئ هغه آټومیټیکلی هغه ویډیو هغه ریموف بس مونږ دا یو کوشش ده چې دا شی د نفرت د خپلو پښتنو وروڼو زړونه وباسو مینه محبت منځ کې پیدا شي چې مینه محبت یې د مونږ نسلونه به مو خوشحاله وي دوی به ټول زندگی ښه سکون سره تېرېږي او چلو ډېره مننه شاید تاسو سره ټایم راکړلو دي چې ته راغلی تاسو مننه ډېره مهرباني وکړه عزت درکړه امین به تاسو والا مشوره کړه درونه خدای تاسو ټول خوشحاله را او دا کوم بایګانو چا څه کمی سړي به تکنځي کړي تاسو موږ سوچ وکړو خیر دی موږ به درنه مافي وغوړو که په ځنه خبرې باندې تاسو باندې بدې راغلي خو بیا دپاره کوشش کوئ بل سره مینه محبت سره وخت تېرو دوی ورځې ژوند دی بیا به څه ارمان کوو نو ځان ته عملنامې کې داسې ځنه ټکي ویلې دغه په نه خبرو باندې نو کنځلو سره ته به چا څه وکړي هېڅ نهشي که خپل ځای به نه څه سره خپل خلاص کړي هغه عملنامې کې ځان پسې بد ردولي کړي څه دی را نو هغه کوشش دا کوو چې لغونې د اسلام په طریقو سړی لوړ شي لغونې علما سره کینو پسو لغونې غشي سړی دین نه خبر شي سړی کې به صبر راځي تقوا راځي کوشش به د دې ټولو خبرو مونږ کوو او باقی مو طرف نه تاسو ټول ته سلام علیکم شهید خان ډیر مهرباني ډیر مننه مینوالو کله موږ دا وړا باندې ویډیو دا دتا سو کوشش وکړي چې دا خلکو سره شیر کړي سپیشلی په خپل پښتنو ګروپونو کې چې دا خلکو ته خبر ورسي چې سبارې چې مثال د ویډیو نورې نو وایرل کیږي د دې زیړو سپکوالا ځکه چې دا ډیر غټ بیډ ایمیج ده او موږ ټول معاشري باندې او موږ پښتنو ډیر درنه خلک یو او علاوه دا چې درنه درون خو لرا بس ډیر مننه ډیر مهرباني بس ماته اجازه راکړي او کدما ویډیو سو ګوري او ما چینل اچا نه وی سبسکرایب کړه پلیز دا ریکوست ده چې چینل سبسکرایب کړئ او ډیر مهرباني ډیر مننه خپل ځان خیال ساتئ الله پوهه